افغانستان د جمهور ریاست مرستیال جنرال دوستم لدین سرتا کوي چې د مهمو څوکیو په ټاکلو کې واک او صلاحیت نه لري. برازیل نوی ولسمشر مایکل ټیمر ته هغه وخت د وفاداری سوګند ورکړ شو چې دلما روسف له ولسمشرۍ نه لرې کړی شوله. هغه له خلکو سره د نوي پړاو د پیل ژمنه وکړله. وینزویلا سیاسي مخالفین په کاراکاس کې په دې هیله مظاهره کوي چې سږ کال د ولسمشر نیکولس مادورو خلاف ولسپوښتنه وشي. فرانسه شاګردان ښوونځیو ته د اوړي له رخصتیو نه په داسې حال کې راستنېږي چې په امنیتي اقداماتو کې د ترهګرو د یو لړ بریدونو له امله زیاتوالی راغلی دی. مکسیکو خلک د ولسمشر انریکو پینانیتو خلاف د مظاهرو لپاره سړکونو ته راوتلي دي، ځکه هغه د جمهوري غوښتونکي نوماند ډونالډ ټرمپ سره د کډوالو خلاف له تبصرو نه وروسته هم ملاقات وکړ.